ژوند او زده کړه. دا بادي غږ درنو اوریدونکو ستړي مشي، زه سمیره حلیم زیم او تاسو د آبادی غږ خبرونه اوري. بغلرون کې د مڼو ساتلو په وخت کې لکه مستونزو سره مخ کیږي. ورس کاله منګه ساتلې مڼې خراب اصلي توان کې وکړو، ولې یو شمیر بغلرون کې نشي کولای چې مڼې تر ډیر وخت وساتي. مڼه په کارټونو کې او کارټونو کې تفتو کې خراب شول. د مڼو ساتلو لارې چارې کومې دي او بغدارانو ته کومه ګټه کوي؟ د خبرونه هم د پښتني ځوابوي. د کرنې او مالدارۍ وزارت د راپور لمخې د افغانستان بلابل ولایتونه تقریبا 10000 جریب ځمکه د مڼو باغونه لري چې کلنی حاصلات تقریبا تر 2600 ټنو ته رسیږي. ډیری باغلرون کې د فصل په وخت کې د مڼو د ټوټو نرخونو له امله خپلې مڼې نه خرڅوي، ساتي تر څو په ښه قیمت خرڅ شي او خپل لګښتونه پوره کړي. خو ځینې بڼوال د ګټې پر ځای تاوان کوي او مڼې یې خوسا کیږي. دا چې باغلرون کې د مڼو په ساتلو کې له کومو ستونزو سره مخ شوي دي، زموږ همکار مزمل شاه وطن دوستي په اړه له څو باغدارانو سره خبرې کړې دي. نوم در ته وخت لو درته و چې د کوم ځای او څومره مڼې لري؟ نوم یې ضابط د پرځای ورسواله مود منګه او درې سو ونې دي. کلم داسې شوي دي چې مڼې مو ساتلي تر څو وروسته یې خرڅ کړي. وو هغه رقم ساتلی درې میاشتې لپاره. دغه تورې مالنګ مڼې نه دي، دغه کلکې دي، لږ زره دي، وطن کې ساتل کیږي. او دغه نورې سپینې او دغه نورې رنګ مڼې چې دي ډېر زر خرابېږي، پوستکی غونجي. فلم داسې شوي چې خرابې شوي د نو تاوان مو کړی. ورس کاله منګه ساتلې مڼې خراب اصلي تاوان پکې وکړو. یعنی څومره مڼې مو ذخیره کړې وي، څومره ګنده شوي؟ 200 مڼو کې یو سلمان اوران اصلي یو سلمان پاتې شوی. دغه سلمان څومره تاوان درته ورسې؟ سلمان تقریبا نو داسې ونی چې په 300 روپۍ مڼې تللې، 300 نو حساب کوي. نوم درته والا؟ نوم یو درخبیر. څومره باغ لري؟ یاره بس د سیاتیا ونی دي او شپېته صندوق او اویا صندوق از موږ مڼې کیږي. کله چې حاصل واخلې ټول خرڅوي کنه ساتي؟ موږ د جمی لپاره ساتو، خو بیا به جمی کې مونږ دي بس زرس خبره ستې شي. څنګه یعنی څومره د نورسي شوی دي؟ اتیا صندوق مې ساتلې وي، د سی 15 شپاره صندوق د بینه لاړې. خپل نوم راته والی؟ محمد اشرف. دا څومره ونی دي؟ تقریبا یاره سل یو نصر ونی راځي. تاسو شوي خو ساشوي برک ضرر مکړي؟ پروسه کان زیات وخت مو ساتله تقریبا نیر تعریف نه منه بزمنه بلنه شوي. څومره تاوان مکړي؟ بعض وخت د سیمه غنځي 200 روپۍ به خرڅه کړی دا، 0 روپۍ خرڅه کړی دا، 800 خرڅه کړی دا. نو د سنجه شوي ته کوجه دی به څونه تاوان شي. باغدارانو مڼې په خپل وخت او فصل نوې خرڅې کړي. د مڼو په ساتلو سره باغدارانو غوښتل چې د فصل په تیرېدو یې بازار کې خرڅې کړي تر څو د باغ لګښتونه پوره کړي. خو نه یوازې دا چې مڼې یې ونه شوای ساتلی، تاوان یې هم کړی و. دا چې علتونه یې څه و له باغدارانو به یې واورو. ما نوم محمد طاهر ده، د میدان وردګو ولایت اوسېدونکی یم. دوه جریبه باغ لرو. کارټونو کې ساتو، د لرګیو پیټې د صندوق ورته وایو، مونږ دې کې اچو په دې کې ساتو. پروس کال مونږ تقریبا 2500 خرواره مڼه ساتلې وه، په کارټونو کې اوکتافتو کې خرابه شول. نوم می تاج محمد ده، د کابل ولایت د پغمان ولسوالۍ اوسېدونکی یم. دا په دې خاطر خوښه شوه چې بعضې چینجنه مڼه پیره شوې وه. د مڼو د خوسا کېدلو د علتونو په اړه د کرنې وزارت د باغدارۍ د برخې کارپو متی الله ظفری په دې اړه نورې خبرې هم لري. یو ذخیره خانه مونږ لرو، یو سرد خانه لرو. ذخیره خانه معمولا د دې لپاره دی چې ته دا محصول پکې د لنډ وخت لپاره کړې، او سرد خانه د دې لپاره دی چې ته صحیح مدیریت په وجه باندې تر یو کال خپل محصول وساتې. دوی دغه میوې چې کله راټولې په احتیاط اول د خلته کې پاتې، دوی کله ډېر ته انتقالې نو هلته هم چنګکونه خوشکي او د مڼه چار خواته لاړه، غلته زخمی کیږي. چې کله دوی دغه بیا کارتن ته انتقالې یا ګودام ته انتقالې، هلته دوی خاصه توجه نه کوي. که چېرته مڼې خامه وشکوله نو دا خپل هغه خصوصیات د لاسه ورکوي، مڼې زر راغونجي کیږي، که ډېرې پخې هغه هم ضایع کیږي. امکان لري چې کله ده دغه میوه هلته ذخیره کړې ده، یو مڼه دوه مڼې حتمن د نه ضربه لیدلې، یا د راټولولو په وخت کې چې په چقه سوي یا په انتقال کې زخمي سوي، یا په کراچۍ کې چې دلته رو، یا دې کندې کې، یا بوشکه کې چې اچي دیجه کې ضربه لیدلې زخمی شوی ده. آزاد ساحه کې هم چې مانه کې خودل شي هغه خپل خصوصیات د لاسه ورکړي. پلاستیکي سوادونه اکثره دی دا رقم ته یو په بلک دی لکه خخته چې دا په مانه باندې په محصول باندې ډیر فشار راځي. بل دغه دی داخل هغه ته چوړي سړی خونه په شکل چې دی کوم ساختمان جوړ کړی ده، هدا عقل دی په دې باید پوسی چې دلته به چې دا محصول ما کې خوده، دغه داخل رطوبت به څونه وسیږي او درجه د حرارت به څونه وسیږي.
او کچیر ته د چاله خوانه یو راهنمایی کیږي ورته هغه ته صحیح توجه نه کوي. قدرمن اوریدونکو تاسو د آبادې غک خبرونه اوري چې موضوع یې د مڼو ساتلو په اړه ده. د خبرونه د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړیږي. که زموږ د دې یا نورو ښوونیزو خبرونو په اړه کوم نظر یا وړاندیز لرئ نو زموږ له همکارانو سره د ټلیفون په دې شمېره شریک کړئ: 0240-1500-1. باغدارانو د تجربې کموالی، د حرارت درجې نه مراعتول او د صندوقونو یا کرېټونو د یو بل له پاسه کېښودل یې د مڼو د خرابېدو علتونه یاد کړل. خو دا چې باغداران څه ډول کولی شي مڼې وساتي، زموږ همکار د څو بڼوالو تجربه را سره شریک کړي. په ګډه به واورو. زنه ترپی جنې نو می سم الله د ورده ګولات د چا کول سوالای تا ول منګم مڼې ساتو دغه طریقه را سره شریک کړه. مڼې چې څنګه دونو نمو غراوش کو هغه به راخلو دغه د غړې بوشکی نه دی د شلټرا یا لټرا زیړ بوشکی په دغه کې خپ منظم ډول باندې وګدو د پسرلی په میاش کې چرو بس حمل کې ما مغه رقم تازه وی لکه څنګه د شي ونه کې دلی وی تازه وی او مغه رقم خواند مستي وبونه ډاکی بوشکه ورته سره کم انتخاب وي سو خصوصیت باید ولري بس په دې ډول باندې بوشکه د فقط پاک ورته پریمنځو چې چوبوي ونه لري دی غواړو یای بل شو کما خاص دوام پکې دل کیږي کنه سره نه هیڅ شی نور نه پکې خلکې خالی سره کلک بس تکیږي په موږ وخت کې چې هوا ورته داخله نشي په یو رقم هوا کې ساتل شي بیا د سیاخ ځای کې هر ځای کې ساتل کیږي مثلا باغ کوټه کې کېګدم ساتل کیږي یا ایم د سکور کې یو یخ ځای لري کوټه لري پوغو کې ساتل کیږي د ستاسو په دې وردګ ولایت او چک ولسوالۍ کې ټول باغداران هم دغه تجربه کاری کنه نور تجربه هم کوي یاره د ست یو څه هدا چې ماته معلومات شته ډیر خلک کاروي درنو ریدونکو د کابل سیمې د فرضي ولسوالۍ ته راغلی وو د مڼو په باغ کې دا اوس ولاړی وو ډېرې زیاتې ونې دي خو دغه یو دوه نفر ولاړ دي د دوی سره به هم خبرې ولرو لومړی به زه دوی ته ورشم زنه پیژنې عمران امام د کابل ولایت فرضي ولسوالۍ له دي قانون څخه د باغ پړه راته وای چې څومره باغ دی او څومره ونې دي پکې کېنولې تقریبا یو 500 ونې په اندازې دي څومره سیل ته کله نه خلک کله نه اصل تر 2 لک یو نیم لک داسې کېږي مخکې لدې چې په ساتنه وغږیږو اول به د ساتنې په ابتدایي مراحل وغږیږو څه باید وشي د لپاره چې کوم مڼې ساتو هغه احتیاط وشي او دغه مطابق باید مڼې وش کول شي مهارت لري کچرته د مڼه په خپل دغه لکه چرته کچرته به د دې وي به دغه مڼه مقاومت شي کوله خرابېږي دا څه چې ونسي د قاطع کې د ګور د خپل بیل یعنی بیلم شو دا ټول کاچ کې د ډکه کې سره که به دا ډکه نه وي به دا خرابېږي لږ ځل انرژي دا لري کنه بیا دغه خیمنې چې دي د تن راټولو مطلب به لکه نه وسیږي چنجینه وهلي زین شان د امو سره د میوې خوري نیمه خوري نیمه پاتې وي خراب مړي ځغه خاطر کو داسې مړي په صندوق کې چې مخصوص انتقالو مثلا یخځي بیا پاک ذخیره کو بیا ډیر خور دوام کوي دغه کارتونونو کې چې تاسو ذخیره کوی دا چی ش کارتونونه داسې نقطه دا لرګینه جوړي تختې او چفتې او کاک په کې ډیر استعمالي دا ش نتیجه زیاته ورکې ځکه دته باید هوا ور نشي دغه صندوق تاسو د منو لپاره په سو خلې بازار کې درې صندوق ته یو بندل ویل کیږي سر په خو سره دا تقریبا درې نیم سو راځي دغه من مصرف ډیر شو بیا هغه مقاومتي ده تر تکلو پورې امکان کوي څنګه پوهیږي چې مثلا یو میاش باد یا یو نیمه میاش مطمئنه پدې چې دا خرابې شوی نه دی یا نه خرابېږي و همداسې دوام پیدا کوي خدا بیا زه ګورم بعض وخت سړی خپل مال د سړی خبري اخلي کنه به چوګر به تاسو ته پته لګیږي چې مانه وخت ساتنه لري او دا نه خل خوري کچیرته د سپه وبې کمی کړې ونه پوه شي مانه په خښوي د نور ساتنه نه لري اما که ستازه و کوي شوي ساتي تاسو خپل نوم راته ولې نوم می تاج محمد د مڼې سره کمی ساتي اول نن ځکه ورته غوچو د تو غوچام کړل د کې بیا مڼه ورچو په ډېر احتیاط سره یکدو بیا د 4 اطراف خاور د دوی چوبه ورنشي مڼې په سر یا وخه اچي ورچو که وخه مروانه چول بیا تر پال پکښ کاغو بیا د په سر خاور ورچو چوبه ورنشي بل هغه هغه 15 میاشتو نه د شپږ میاشتو پورې مقاومت خاور لاندې کوي د غزه مرته سومره په سومره کې وخه او سومره مغوچ یا متر غوچو او 12 متر دواله و د ذخیره او 12 متره بار و دام چې غوچ کوي او متر فقط 1.5 سانتی مړه پکې و دام چې همزه کې کې خودلې ماته مروار چې ول نور سره مرسه پیغه ک نور مسه پری خو دي د مڼو ساتلو په اړه د کرنې وزارت د بنوالۍ برخې کارپو متی الله ظفری هم په دې اړه ورته نظر لري کله چې د مونږه د باغداران میوه خپل راټولې په لومړي قدم کې هغه کم کیټونه چې دی د محصولاتو د راټولولو لري د سکشنه به استفاده وکړي کلاس کې کوم میکروب یا میوه ته انتقال نشي د خلطه به تر اخیری مرحله پر کنه کې ځکه فشار راځي په میوه باندې دلته د میوه ځای کیږي ډېرې به په دې شکل جوړه نه کیږي غونډې په شکل چې 2 متر 3 متر دا جګه کې دی به دا درجه باندې کیږي
غټي مانی وړي مانی پخي مانی خامې مانی دا ټول جدا کی دا مرحله چې خلاص او روس له دین راضی کاتان دا قطارو تر مزه د مسافه کې کاغذ اخبار هر څه چې امکانات موجود لري مجلې په کور کې اخباري دا باید قطار ترمنځ کیږي مانا باید مستقیم د بل مانی سره تماس کینی چې فشار پیری نشي زیات د ډکونه د نورو مانو د زخمی کیدو باید کیږي هغه باید نه قطه کی په دا رقم د اړیکې برابر کی چې لاندې او پاس قطار ته صدمه و نرسي هغه چې زیات په خیری هغه باید په هغه سړکونه کې په یو طرف کې کیږي کم چې متوسط پوخواله لري هغه بل طرف ته کیږي کم چې خام دی هغه بیخي باید نه جدا کی درجه د حرارت او رطوبت صفر نه تر یو درجه پورې درجه د حرارت دا او رطوبت داخلي باید د 15 تر 90 پورې دا اوسی کارتنونه باید د خښتو په شکل یا په بل کې نه دي که یو کارتن په اوګدوې خیبل کارتن باید پلانډو کړي یو خانه به زیات تف نه جلوګیری وسی بل خانه به د هوا جریان نه تلک زره پیدا شي بل خانه به د کارتن باندې او په میوه باندې خصوصا په میوه هغه فشار کم شي باغ نه تر ګودام پورې دغه مسافه باید زیات نه داخل کې نم باید زیات نه وسیږي چې میوه د فاسد کېدو سبب کیږي رڼا داخل ته باید زیات نه وسیږي سونه چې رڼا او د مر حرارت هلته زیاتیږي دی هغه د اوبو ضایعات تو باندې شروع کوي داخلي کې حد اقل اکسیجن او کاربن ډای اکسایډ هغه تناسب شو دغه هلته نه ساتل کی درنو اوریدونکو و هم اوریدل چې ځینې باغداران د مڼو ساتلو په وخت کې له ستونزو سره مخ شوي وو مڼې خوسا شوي وې او مالي تاوانونه یې کړي وو دوی ویل چې د مڼو ساتلو په وخت کې د مڼو ساتنې خونه له حده زیاته تاوده او سړه شوې وه یا هم د مڼو ایښودلو په وخت کې ترې ځینې چینجنې مڼې تېرې شوې وې او ځینو نورو هم د دې کار علت د ډېرو کریټونو د یو بل له پاسه کېښودل بلل یو شمېر باغدارانو د مڼو راټولولو په وخت کې ځینو مهمو ټکو ته پام کړی و اړین وسایل یې له ځان سره درلودل د مڼو رش کولو په وخت کې د هغې ډکې فشار نه ورکولو او په سطل کې یې په کراره ایښودلو ته پام کړی و سمې او ناسمې مڼې یې سره جدا کړې وې په صندوق یا کریټ کې یې مڼې په افقي ډول ایښودلې وې تر څو ډکه یې نورې مڼې زخمي نه کړي د کارپو په وینا چې د مڼو ساتنې لپاره د صفر درجې حرارت یا 20 درجې فارنهایت ته توجه کول د مڼو په ساتنه کې مهم رول لوبوي درنو اوریدونکو د آبادۍ غږ د خبرونه زمو همکار مزمل شاوتن دوست لیکلی او جوړه کړې وه که چیرته تاسو هم په باغدارۍ مالدارۍ او یا هم د ټولنیزو مسایلو اړوند موضوعګانې لرئ نو له موږ سره یې د ټلیفون په دې شمېره شریکې کړئ 0420501501 د آبادۍ غږ راتلونکي خپرونه مو د تفریحي پارکونو د وسایلو د ساتنې په اړه ده اورېدلې مه هېروئ